یعنې د پروګرام نه واپس راتلو او څه کسانو په ګاډي کې کېنوله، یعنې څه کسانو د تښتېدلو کوشش کوو چې موږ مخک وتښتوو، چې ویې تښتوله نو یو ګاډي کې تېنه اخته کړ او په بل ګاډي کې ورسره غلط کار وکړ او ویډیوګانې یې تېنه سازه کړې او په بل ګاډي کې وتښتول. مینوالو دا ورسره نه وایي ورسره څنګه غلط کارونه کړي، نو هغه ویډیو به موږ تاسو سره په دې ویډیو کې شیر کوو. زموږ دا ویډیو د سره تر اخره پورې وګورئ چې تاسو ته پوره معلومات در ورسېږي. د دې معلومات نه مخکې زه تاسو ته دا یادګنه وکړم، تاسو که چېرې زموږ په دې چینل کې نوي وئ یا چینل هم نه وي سبسکرایب کړی، مهرباني وکړئ زموږ همدا چینل د سره سبسکرایب کړئ، خوا کې ورسره د ټلۍ نشان ووهئ چې هر یوه نوي معلومات ویډیو تاسو ته په اسانۍ باندې در ورسېږي. مینهوالو مخک خواجه ساره د پنجاب نه خیبر پښتونخوا ته 4مه میاشت وه چې راغلي چې په پنجاب کې د دوی کار لږ ډېر د کورونا د وجې نه خراب شوی و او په خیبر پښتونخوا کې دغه د وبا بیماري کمې و. نو مخک هم دا سوچ وکړو چې زه په خیبر پښتونخوا کې مې ملګری شته دی او هغه ته به لاړ او پروګرامونو ته به ځم، نو د خوراک او د خرچې بندوبست به مې کېږي. هر چې دلته کې راغلی نو دومره ښایسته وه چې څوک ورته نیم هم نشو پاتې کېدلی. د پروګرام په دوران کې ورته خلکو پینګ پارټي ورته په زړه کې واچوله چې دا به دوی به اخر په کومه لار باندې ځي. د پروګرام نه واپس چې راتلل او په لار کې ورته کینګ پارټي والا کسان ورته ناست وو، نو دغه مخک خواجه ساره یې تېنه راوچت کړلو او په یو ګاډي کې وتښتولو، په بل ګاډي کې تېنه سر ګنجی کړلو او په بل ګاډي کې بیا نامعلومه ځای ته یې بوتلله او هلته کې ورسره دغه شانتې غلط کارونه وکړل او بې اخلاقي ویډیوګانې تېنه سازه کړې. په مینهوالو ورځ ته ورځ خواجه ساره سره همدغه شانتې غلط کارونه کېږي، ځکه چې د دې نه مخکې هم نینا خواجه ساره سره همدغه شانتې کار شوی. مینهوالو د دوی په اړه باندې ستاسو څه خیر دی؟ حتما د خپله رایې لاندې په کمنټ کې شریکه کړئ. زموږ د عزتمن نننۍ معلومات ته د دې ځای پورې د نوي معلومات دپاره د زموږ همدا چینل د سره سبسکرایب کړئ، خوا کې ورسره د ټلۍ نشان ووهئ چې هر یوه نوي معلومات ویډیو تاسو ته په اسانۍ باندې در ورسېږي.